تاسو ارونا او بچیان په دوا کې اچاتا کنه مسافر داسې دواګانې درته کوي چې ما خام شي هر وخت دې ما دواګانې دې تاسو ته ملاده تر دی ولا خوخه نن دې سبا باندې کړی دي نن خو می د خیره بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم آواز عظیم استاد دے اخلاص خادم الیاس سہارا د ډیر زیات خوشحالیانو سره د ډیر زیات خنداګانو سره او د ډیر زیات تاسو هغه را لګلې مینا محبت او د اخلاص سره قدرمندو د نن سمو د وړاندې تاسو د اخلاص په پرده باندې د یتیم آواز یو پروګرام کتلی او پروګرام نمبر 266 چې په ملین کې د هغې ویوز راغلی او هغه ابۍ او هغې بچیانو دنیا جوړولې وه الحمدلله څومره پیسې څومره خوشحالۍ راغلی دي نوې ژوند به اوس څنګه وي هغه فیصله به بیا تاسو کوئ کچېرې تاسو پروګرام نه وي کتلی د هغې پروګرام یو وړه غونته برخه به انشاءالله ستاسو سره شریکه او زموږ سره اوسئ څه دې باندې کړی ابۍ صاحب می باندې کړ دې نو اسول کچ وی ما ما پایزار چری دې ما لا دا ټان کاکا ما وی صاحب رو کتا صاحب خو وای دې و دا لا ټان کاکا میا بچا تا و ما بخلی دلا عمره ته دا بچ پات بیا مې مړ دړ کې چې خو دې دا ولو د کوم کما کوم زین اور راولم هغه له دې څخه نشم پیدا کوله نا جوړه شي هغه له ستنې دا نه نشم کولای تاسو نوم دې بچو زینب زینب څنګه ښه خیر ته ښه دا ولې تم را درنه درنه یو کې بچو کچا کاکا یو سم ډیری زیاتې یو کې درنه دا ولې انکار بچا زموږ سره نن پروګرام کې شرکت کړی دی زموږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن صدر حمید الله روري او زموږ د جدې نمائنده موسا بای را سره هم دی د دوی هم ډیره زیاته مننه کوو چې راغلی دي ورځو به انشاء الله کور لا تاسو سره بدلارې لګ ډیر منظر هم ریکارډ کوو زموږ سره اوسئ مانو تپو سنا اخلاص ڈیر اکڑ دبی وسو امداد نا دلا تعلیم دل روزگارو غور پی منگل دے پکارو غور پی منگل دے پکارو دہر مونگرا پوری دی حقنا اخلاص ڈیر اکڑ دبی وسو امدادنا رپڑ تا اکڑی دی اخلاص خرمد آگا کور دے کمی کچی بچیانو تاسو لگاو بای ڈیر زیاد جڑا ولی وی لا تا دادا ویوز پاگے باندر آگلو ڈیر زیاد کالونا ډېرې زیاتې اوښکې او ډېرې سلګۍ په د مسافرو د طرفه هم موږ ته راغلې وې چې هغه د وایس میسج په ذریعه او هغه د رایټ میسج په ذریعه او د هر انسان هم دغه یو ډیمانډ او دغه یو ارزو او یو تمنا چې ابۍ به راته ډېره زیاته خاندوي هغه اوښکو د هغې سلګو په بدله کې دی کا کیا لرالې 6,37,807 روپۍ پروګرامونه ټول زنګ دپاره یو شان وي کاکیان هم زمونږ د پاره ټول یو شان وي او اوښکې او سلګۍ هم زمونږ د پاره ټول یو شان وي خو کله کله یو پروګرام داسې شي چې هغې ته زمونږ هم ډېره زیاته بېچینی شي چې کله به دریم کلیپ بندیږي هغې پروګرامونو کې یو دا هم وو ولې چې زه خپله هم ډېر زیات ارزومن وم ډېر زیات خواهشمن وم د ابۍ سره د ملاقات راځئ چې کله مونږ د کور ته رادن نه شو د ابۍ سره کومې خبرې زمونږ وشوې د نغري په غاړه الله حاضر په سر ګوا دی چې کله دوی سره به زمونږ یاد داسې خبرې شوې وې د مخکې نه چې دې ټیم له به راځو وینا هم ورته کړې وه چې راځو به خو دوی چې ځان له کمې ترکاریانې باندې کړي دي یا دا موږ له باندې کړي دي ځکه چې موږ دلته رالو نو څه د پاسه درې بجې وې چونکې شنګله کې زنګ سره نن کار لږ ډېر و نو وخت ډېر زیات زمونږ ولګېدو ابۍ څه باندې کړې اوسه خبرې اترې سره وشوې د هغې یو وړه غونته برخه ګورو بیا به د کاکیانو سره لګو ګپ تاسو هم چیرته مزه ابۍ څنګه یې خیرونه دي څنګه حالات څه بدل شوه که نه باران خو هم ډېر ښکلی راښکې شو ښه ده چې خدای په خیر راورسولي امین امین چې تاسو غرونه او بچیان په دوا کې یاد ساتئ که نه مسافرو داسې دواګانې درته کوي چې ماښام شي هر وخت شي دویمه دواګانې دې ته تاسو په خیال کې وساتئ او نن دې څه باندې کړی دي نن خو مې د خیره وارا گتا ہاں
او په دې کې څه دی بھائی په دې کې می شوپر شوپر دی ها وره ګټه ابل ځل چې راغله ما غلی سبا باندې کړی ها می سبا باندې سبو سبو دور لاړو کا څنګه اپ بادا چوستا سره ځان شو کنه دی وڅلې کړې دي تاسو ها بچانو وای ابه براته سم ډیر خان دی شکر الحمد للہ بالکل ٹھیک ٹھاک کیوں ماشاء اللہ نن چکم حالات بھی نم پاکنی لو بٹے کے دن ادا کاکے کم اگدے اگدے والا اخکاری کم امیلو نخکاری او کم دے کاکے امیلو نخکاری نو ماشاء اللہ چھ حالات ډیر بدل شوی کہ سنگا ټول نمخ کې کاکا ته هغه کاکا ته خپل والي او میلو خښابه سبا بچو ملزل مونږ راغلو دا زګې او په دې زګې ناسو خبرې ترې شوې ابې چې کم خفګان او ستاسو په کور چې کم حالات او هغه ژوند کې نننني کې څومره بدلاو راغی خبر څه بدل شو جامې پیزار هر څه بدل شو خرچه بدل شو هر څه دلم جامې پیزار واغستا ا زینب بدل شو کنه زینب نہ خوزیتون جوڑ نہ شو ہا اقے ودا اس کو چیز رال ما خولی دا بھائی چرک باندھی کڑے چدا چالا نیتا سلام تا سلام منگل نہ من خو چرک نہ خرو علی بنا من باندې باندې مشران وای تا چې دیس کور تلال شوی کاکیان په خپل دال خوري نو تا څنګه چر خوري نو دا بسکو تاسو به مخری من به مخرو دا دل تاسو نصیب کې خدا راته بچو ترکاری پخې کې دوټه مخپل بل جل چا بھائی کا میں خبر رکھا لو تش ساگ کا نا استا سد مرض ہے دال ساگ لو بیا چنے چیدی سے سب خوخیا پکی گی آگے ویڈیو نہ بعد نوی نوی سیزو نے تب سب آخا کلا ہر سب آخا کلا وخ وخر آوڑی پتی در ہر سب آخا وخر آوڑائی ماشاء اللہ استا ڈیر سا خوخی دعا کب آگے ترون اترو ریان تو بچو چم سرا خدمت کرے اغول سر دی اللہ خو کی اغول دی اللہ ډیر عمر ورکی اغول دی اللہ نور وسم ورکی څه دعا به تا کو نور او ماشاء الله الله خو سر کی اللہ دی ډیر عمر دی اللہ الله ورکی اللہ دی کامیاب کی خپل کار ابا وی چې کله تاسو ویډیو شو دلته کې کس راغلی شل زر روپے راوړی ما ته دوا کول نو مې ابا مسافر وی غوی ته خوم کونو چاته ډیر دوا کوي ټوله تا ټوله تا کو هغه والے والے ترور سره خبرې کوم تاسو نن دی زیبا زیبا ماشاءاللہ دمر غٹی غٹی والی ہے چولی دی کنا چے بی خسم دد سرو دی ہاں اسے دی دد مور واغ استے نا پسو سل پسل لو پے دار تو چے نور دی سواغ استے بچڑیا بنگری او نور امیل او نور نور فائزہ جامی نا خو تاس کرا سم اختر راغے کنا ویڈیو نہ پسو سو آئی بچا کا ترون تھا ماما گانا تھا تروریان تھا دعا کہو چھ دعا کہو اللہ جا غوشتا کہ جاؤں سر خدمت کر لے اللہ جا غولا ہا جنور کی آغا کا کم راغی ما سر بار دیسی چاچائی میلا اکڑو سم خوشالا و خاندلائی تا سنم دے بلال بلال سنگے خیمہ تا چاہتا خاندلہ بہر ما ته خاندل نو پیسی خود لاغه کا کارا وڑی دی تاسو ټټل ته ټټل ته خاندل لاوا چوا په سړی پوهه شو چې لیا سره سنشت نو ټټل ته می خاندل کنا ها نو سره بار کا کارا غلې ټولی پیسی دا غسر دی ته به خاندو تاله شاغ استه بچوړیا جامې چپلې هڅه واخسته او چې څو غړې دا بینو نه غنګولې دل په خای کنه اوسې سبق کړي اوسې خوخه واخه دا کچرګ دی چرګ چرګ کې کم ځای خوخه هڅه املا دا تیر دی ولا خوخه ها هغه کې خوخه نه یمړه غټ پتون خره چې سم غټ شي زما پشا کنا او کنا خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خور کا کیا نو سره خو می خګ په مو لګو په دې وجه چې هغه مسافر رونه بیا و یار څنګه چې دې کا کیا نو جوړولی اوس پم دوی خاندای هم نو کله کله موږ دا مزاق د حد نه هم لګ زیات په دې کو چې زاغه رونه خويند دي که زمونږ په دوه سلور خبرو غوي خاندې خوشاله کی جو خبره ده
خپل ژوند باره کې بس وې سمره بدلاو راغې سس بدل شو اس بدل شو او خوشالي راغله ستاسو په همت باندې ارڅو جامې پیزار هرڅو پروش وړو ته خرچه مرچه هرڅه تاسو پوره کړه ستاسو په همت باندې ستاسو په خدمتونو باندې هر څه برابر دي اوس هم بچی مې هم برابر دي زه پخپله هم برابر یم او بوډۍ خواښې مې هم برابر شوې ده ستاسو په همت باندې هر څه برابر دي ښه پوره دي ځان له دې بګې څه واخېسته ځان له مې هم جامې واخېستې او پایزار واخېسته او په خپلو بچیانو له مې هم واخېسته هر څه مې دا پوره پوره واخېسته جامې پایزار خو پوره شوه خورۍ د خېټې چې کم کار وه بچې به وې که نه بس په دغې دروازو کې دا بچیان ګرځي او ځانه بس دغه پانی را شو کوي ساک پخی هغه ورځو هغه حالات داسې وو که نه نو په خوراک څکا کې څونه پرخ راغې هغه کې ښه پوره راغی په دویمه درېمه ورځو له چرګې وړي او یا له د څورو مورو غوښه راوړي او هر څه چولي مو د هر څه سبزي مبزي د بازاره راوړي اوس هر څه خرچه مرچه کې ښه برابر شوي وي ستاسو په همتونو باندې ستاسو په خدمتونو باندې په هر مقصد دا دی خورۍ لکه مالداران شوي تاسو په خدمتونو په دې مالداران شوي او چې چا څه موږ سره کړي هغه ولې خدای دې دغه عوض ورکړي خدای دې ښه په بریکي کړي ښه در راته خورۍ کومې پیسې چې راغلي وو په هغې باندې تاسو څه وکړه هغو به هغه 15 لکه 8000 روپۍ ستاسو ورکړي نو هغه بیا دوکاندار کاروبار روان کړی دی کپڑې پیرولي او دوکانداري بیا ښه ټیټ شروع کړل کپڑے په کاروبار کې 15 لکه 8000 روپۍ ورکړي دکاندار دې زی دی د دې زی دی دکان یې چېرته دی دې کوټکي کې دی هغه رونه هغه خویندې خورۍ کوم چې د غره دې سر ته خوشحاله یې رالېږلې ولې که هغې خلکو پیسې نه وې رالېږلې نو موږ خو نن بیا نه شو راتلې خالي لاس که نه دا د هغې خلکو مرسته ده مینه محبت دی چې داسې ښایسته ښایسته ګلالیان د هغوی هم دی او د هغوی چا به د جامو پیسې راغستې چا به د کاکې د یو وخت نوڼۍ پیسې رالېږلې موږ له هغه پیسې تاسو له رالې هغه خلک صرف د دعا ارزومند دی څه دعا وته کوو موږ ورته دغه دعا کوو چې الله پاک موږ سره یې ښه کړلي الله پاک د هغو سره وکړي هغه د خدای کامیاب کړي هغو د خدای عزتونه ورکړي آمین خورۍ دا راته 20000 روپۍ تاسو ته مخکې والا شوې 15 لکه 8000 روپۍ تاسو دوکاندار له ورکړې په روزګار کې نورې پیسې هم زموږ سره څونه پاتې دي نورې تاسو ته 50000 پاتې دي دینه کا خواوې نه غو بیا د چای اوبه زمونږ یې کنه چا اوبه هم ستاسو خورۍ ماشاءالله په دې لږ وخت کې قپوې شو ښه ګوروي 15000 مو ستاسو سره پاتې دي او کړه ده نه اضافي نور ستاسو سره نو هغه به هم زمونږی هغه مې اوس څنګه پروګرام لوم به برخه کې تاسو ته خورای لغلی 6,37,807 روپۍ تای کې 20000 روپۍ دی بچان تار دي د کپڑے په زارون د پاره ملو شوې چې پاغه باندې ځان لار ساغست الحمدلله تاسو باندې کاکیان ګورې ډیر زیاتې خسته خسته کپڑے په زارون خسته والے او په مخونو باندې ډیر زیاتې لا تعداد خنداګانی دین علاوه 5,80,000 روپۍ د یورور سره د کوټکی بازار کې انویسټ شوې دي هغه رور سره به هم ستاسو ملاقات کو هغه نه علاوه 37,807 روپۍ د دوی زموږ سره یو پاتې دي اس کے علاوه ہمارا ایک بھائی ہے ظفر اقبال صاحب آسٹریلیا سے اس نے پروگرام کے بعد 39,000 روپے بھیجے تھے کہ ان بچوں کے لیے کپڑے جوتے کھانے کے لیے گوشت سبزی فروٹ وغیرہ یہ چیزیں بھی لے جائے راشن بھی لے جائے اور جو پیسے بچتے ہیں وہ بھی ان ماجی کو اور ان بچوں کے حوالے کیش کی صورت میں حوالہ کرے آج چونکہ موسم اس طرح تھا کہ بارش بھی تھی اور ہمارے ٹیم ممبرز بھی تھوڑے تھے سامان تھوڑا زیادہ بھی تھا تو راشن تو ہم اپنے ساتھ نہیں لے آئے لیکن اس پیسوں سے گوشت سبزی فروٹ کپڑے جوتے وغیرہ جوتے چینی چائے دال وغیرہ جو سامان ہے وہ الحمدللہ ہم لے آئے ہیں انہی پیسوں میں سے 14,000 روپے وہ بچے ہیں نو قدر مند سوار 1,000 روپے پاگے کی پاتری 37,807 روپے پاگے کی دی 37,810 روپے بہت غور کہو 14,000 روپے یعنی ٹوٹل بدے ہو رہے تو ورکو 51,810 روپے دا وزنگ سرا دی اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن زمونگ صدر حمید اللہ روری رغلے دے اگر تخواست کو چراش و اخبلی خورے تاغا 51,810 روپے حوالے کی خا خورے سبحان اللہ جون خوالا اللہ تعالیٰ بدل کرو او تاس چکے میں 50,000 نو دا غینا ہم یو 50,000 جوڑی شوئے اخیر نے سوال دنا کوم هغه مسافر رونه هغه خويندې کوم خلکو چې مرستي کړي یا په دې وطن دنه ډیر خلک بداسې وي دا غوي په پړه کې وي چې مونږ مرستي وکړو خدا غوی هم غریبی وی کم از کم دے ادارے دا پارا دعا غواڑی یا مسافروں لے دعا غواڑی زنی خلق دا سوی چی پروگرام لائک کی شیئر کس تاسو آواز دنیا تا او رسائی دا دے ٹول خلق کے او کردار دے دا دے کیمرے پشا باندے آگا خلق صرف دا دعا ارزو مندی تر کم حد بم پا دعا کیا دی
الله تعالی دی کامیاب کی الله تعالی دی دغه عزتونو لور کی ها غرمه دا پروگرام د یتیم आवाज بچیانو سره تاسو ډیر زیات غب شپ هم لګولې وی د لاری منظر به هم تاسو کتلې وی ورزو به دا غیر ور سره هم تاسو ملاقات کو چا سره چې 5 لک 80000 روپے د دې بچانو انویسټ سر روزگار کای په کوم طریقې کای بچانو جن مخ پوڑان دی بوتلو کې باغ خپل کم کردار ادا کای هغار سبا ګورو ورزو د کوټ کی بازار تا تاسو هم د ځان سره بوزو سمو سره وسای تعلیم دی له روزگارو خاور پی مغل دی پکارو خرمند او بچانو پروگرام تاسو کو ته الحمدلله د لاری منظر په مهم لیدلې د کاکانو په مخونو ډیر زیات خنداګانې نوې جون نوې سحر او نوې سفر راغله ما د کوټ کی بازار تا کوټ کی بازار کې د عادل بھائی سره ناسې مو د دې روزگار به هم تاسو تخکاری کې ماشاءالله بهترینی کپڑے د کپڑو یو خر روزگار چې بده کې ریډیمیډ سوټونه د بچانو د لپاره خاصتا خاصتا چولې غانې دی وسره والا قدا سیده چې چار چا پیره تی سکولونه دی ډیر زیات خلک راځي الحمدلله کبا چان سکول ته اسه هم راځي سبق لنه هم ځان له سکول یونیفارم یا د کور د لپاره کپڑے پلنډو د دینه زکه اخلي چې بالکل د سکول سره جوخ د دې دکان دی عادل بھائی نه بوختنه کو روزگار څنګه دی کمی پیسې چې مې لو شوې دوی ته دا غي سمره وخو شو په کومه طریقه به دې باندې روزگار کړو د بچانو په مخ وړاندې جون څنګه تیریږي السلام علیکم وعلیکم السلام عادل بھائی درته کوم 5 لک 80000 روپے چې دغه بچانو تاسو سره انویسټ شوی د دې پیسو څومره وخو شو ټولي پیسې دې بدې روزگار کې باندې کړي کدي نه علاوه بل ځکه هم داسې روزگار شته نه جی دا غوي ما سره 25 ورځې شو دا غو د پیسو او چې کوم دې مون په دغه کاروبار کې مونږ باندې کړي دي دا غوي په وینا باندې دې کپړو پرې جی جی ماشاءالله ما خو کتنو دا یخنۍ سیزن د پاره خو تاسو خو پورې یو گاډې مال د پله شو راوړې دی لکه چې بالکل او د یخنۍ سمو ایڈوانس کې مال واخلو کنه جو پورا گاډې راوستل د پاله شو د ګرمو سټانو د دې سیزن روزگار خره شکر الحمدلله 25 ورځې خو سره دی یتیمانو بچانو د پیسو مو شوې مثال کا په یو سټ کې تا 50 غټلې ټولې د بچي اوس په پای کې لس 15 داغ یتیم هم وي جن کې دکان کې روزگار کې سب بدلاو د تخکاری بالکل لازمی تور باندې تخکاری کې موږ اوس نورم د دل لگاو سره دا کار کوو چیرې په دې کې اوس موږ سره دا غریبانو د یتیمانو روزي هم شریک ده میاش په میاش په حساب کې جی میاش په میاش په حساب کې جی دومره اندازه راته ښکاري د خواغه مسافر د خپل بچي د رزق نه یو یو نونه یا په دې وطن د نن زمون کم ډونر دي کنه په دې سوچ باندې چې را دا پروګرام او شی او د بچي هغه نه هرش په مړه خېټه شي یا د کتاب د لس روپو یا د کاپای د پنسل ضرورت هغه نیمګړتیا پوره شي نو دومره بکیږي ان شاء الله چې د بچي به دغه نیمګړتیا غانی ختم شي دا الله په فضل او کرم سره کیږي ان شاء الله خپل طرف سره پیغام سم میسج ورکي هغه خلکو لا کم چې د یتیم واس پروګرام د پاره ډیره زیاته خوشاله را لګي بس هغه یقینا د سیو کار کړی دی کنه چې د هیرو پټه دا کړی چې یو غریب سړی ته دونه پیسې او دا غوي چې کم نه یو قسم یو کاروبار جوړ روان دی نو دا خو په یقیني هغه روح ته خوشی ملاویږي څو چا چې دا کار کړی دی ها کرمنو دا پروگرام دی یتیم آواز تاسو کتو بچانو سره هم تاسو ملاقات شو لار هم تاسو لیدا نوې ژوند زوړ ژوند هم تاسو کتو عادل بھائی سره ملاقات شو روزگار هم تاسو ګورئ یو بهترین روزگار تر دې دمه که تاسو د اخلاص سوشل ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر آواز تاسو ته په وخت خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار الورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ